لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. دا مسجد نبوي دا جمعة خطبة خطيب فضيلة الشيخ دكتور عبدالباري بن عواض الثبيتي تاريخ شلم شوال سفر لسوا اتدرشم هجري عنوان دا مسلمان دا جوان خوشالي اول خطبة. الحمد لله الحمد لله القائل وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. أحمده سبحانه وأشكره على نعم أغدق بها حتى الإشباع، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، فمن تقرب إليه شبرًا تقرب إليه قدر ذراع. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله أرسى حقوق الإنسان في خطبة حجة الوداع صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين حفظ الله بهم الدين من الزيغ والضياع. أما بعد، اي مؤمنان زلزان أو تاسوتا دا الله تعالى دا ويري أو تقوى وصيتكم. الله تعالى فرمائي اي مؤمنان لألهنا پرختین ڈول اوہ رے گئی او پدا سے حالت کے زانون مرگ تا اس پارے چتاسو مسلمانان یئی. اللہ سبحانہ وتعالی دا خلق لپارا زمکا ہوارا کڑی دا او دا دوی لپارے ترٹا کلی مو دے پوری دا اسی دلو زی گرزا ولی دا پدی زمکا کی دا خلق لپارا برکتونا رزق او روزی اخی دی. اللہ تعالی اسمانونا او زمکی شپا ورز نور او سپوگمی د خلکو د گټو فوایدو او مصالح لپاره تابع کړی دي، او د مسلمان لپاره د دې ټولو شیانو د تابع کولو او مسخر کولو یو حکمت داده چې مسلمان د ځمکه په مخ لپاکو شیانو او حلال امورونه ګټه او خوند واخلي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ستا د بدن پتا حق دی، ستا سترګې پتا حق لري، ستا کور ودانه پتا حق لري، او ستا میلمه هم پتا حق لري. الله سبحانه وتعالی فرمایي ته ووایه چا حرام کړي دي هغه د زینت سامانونه چې الله سبحانه وتعالی د خپلو بندګانو دپاره را اوښکلي دي، او پاکیزه سیزونه د رزق نه. ته ورته ووایه دا سیزونه خالص او خالص د قیامت په ورځ د هغو کسانو د پاره دي چې په دنیاوي ژوند کې ایمان راوړی دی. همدارنګه موږ په تفصیل سره آیاتونه بیانو د هغو قوم لپاره چې پوهه لري او علم لري. رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته دا راښودلی دي چې موږ د الله تعالی د دین هغه ټول روا کارونه نعمتونه او د دین پراخي واضح کړو کوم چې د انسان ژوند او روح ته قوت ورکوي او د عمل کولو لپاره یې هڅوي او راپورته کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله سو حبشیان د لوبې کولو په وخت ولیدل نو ویې فرمایل دا د دې لپاره چې یهودیان پوه شي چې زموږ په دین کې اسانی پراخي او وسعت دی. علی بن ابی طالب رضی الله عنه وایي زړونه د بدنونو په څیر ستړي او ستومانه کیږي، نو تاسو د هغو د تازه کولو او هغو ته د آرام ورکولو لپاره د حکمت لارې ولټوئ. بیا هم وایي وخت په وخت خپل زړونو ته تفریح او آرامي ورکړئ، ځکه که زړه په یو کار مجبور کړ شي تاریک کیږي او توریږي. ابو دردا رضی الله عنه وایي زه خپل زړه ته په روا لوبو کې تفریح ورکوم د دې لپاره چې د حق او عبادت لپاره قوت پیدا کړي. همدارنګه زموږ مهربان رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي
اے حمدالله یوه لحظه عبادت کوه او بله لحظه تفریح او استراحت کوه. عمر رضی الله عنه فرمایی صحابه به خوشحالی او خندا هم کوله، او د دې سره سره چې د هغوی په زړونو کې ایمان د غرونه هم زیات ټینګ او قوي و. دا تفریح او خوند اخیستل د دوی ایمان نه کمزوری کوي، نه د دوی اخلاق خرابول، او نه یې هم له دوی څخه د لمانځه وختونه د الله تعالی ذکر او د قرآن کریم تلاوت هیراو. الله تعالی چې د مسلمان لپاره کوم نعمتونه او منافع تابع کړي دي، مسلمان له هغونه د خپل فطرت په چوکاټ کې په پوره توازن او اعتدال سره ګټه او خوند اخلي، او په هغو خپله خوشحالي ښکاره کوي، په ځانګړي ډول په اخترونو او ودونو کې. کله چې مسلمان د اسلام په چوکاټ کې او د دین له قواعدو سره سم د ژوند له خوندونو څخه ګټه اخلي، په همدې اجر او ثواب ورکول کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي له خپلو میرمنو سره ستاسو کوروالی کول او نزدیکت دا هم صدقه ده. اصحاب وویل ای د الله تعالی رسوله، څوک چې خپل شهوت پوره کوي په دې کار به هم هغه ته اجر او ثواب ورکول کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل تاسو ما ته ووایئ که چېرې انسان په حرام دی کې خپل شهوت پوره کړي، آیا د ته به سزا نه ورکول کېږي؟ نو که یې په حلال دی کې پوره کړي، همداسې اجر به ورکول کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ما ته په دنیا کې خزي او خوشبوئی مینه ناک سوي او دا زما خوښیږي او دا ما ته محبوب ګرځول شوي، او زما خوشحالي او د زړه یخوالی او د سترګو یخوالی په مانځه کې ایښودل شوي. الله تعالی خپلو بندګانو ته په دې دنیا کې ښه او خوندور ژوند د اجر او ثواب په ډول ورکوي. الله سبحانه وتعالی فرمایي نو ولې داسې وکلی نو چې ایمان یې راوړی وې، بیا دغه ایمان هغوی ته فایده رسولی وې سوا د یونس د قوم نه. کله چې هغوی ایمان راوړ، موږ د هغوی نه د رسوایۍ عذاب په دنیاوي ژوند کې لرې کړه، او موږ هغوی ته تر یو وخته پورې فایده ورکړه. انسان چې هر څومره خپل مولا او پالونکي رب ته نږدې کېږي، هغومره به له خپل ژوند څخه خوند او ګټه اخلي، ځکه خوند د ښه عمل ګټه او میوه ده. الله عز وجل فرمایي که څوک نارینه یا ښځینه ښه عمل وکړي، نو موږ به ورته خوږ او ښکلی ژوند ورکړو، او د دوی د کړنو او عمل په عوض کې به تر هغه ډیر ښه بدله او اجر ورکړو. د ژوند د خوند او خوشحالۍ لوی سبب استغفار او د خپلو ګناهونو بخښنه غوښتل دي. په دې سره انسان ته ښېګڼې او برکتونه ورکول کېږي. الله تعالی له هغه څخه مصیبتونه دفع کوي، رزق او روزي ورکوي، له اسمان او مځکې برکتونه، مالونه، اولادونه ورکوي. الله تعالی فرمایي نو ما ورته وویل له خپل رب څخه د ګناهونو بخښنه وغواړئ، یقینا هغه ډیر زیات بخښونکی دی، هغه به په تاسو باندې په پرله پسې ډول باران اوروي، ستاسو مالونه او زامن به ډیر کړي، تاسو ته به باغونه درکړي، او تاسو ته به روانې ولې او نهرونه درکړي. د مسلمان په ژوند کې خوند او خوشحالي ډیر لوی مفهوم، ژوره معنا، اوچت هدفونه لري، او د دین د رسالت، اخلاق او آدابو سره قوي ارتباط او اړیکه لري. خو حقیقت دا دی چې خوند اخیستل او تفریح کول د انسان د ژوند هدف نه دی، یعنی انسان د دې لپاره نه دی پیدا سوی چې په دنیا کې یوازې له خوندونو او شهوتونو څخه ګټه واخلي، بلکې تفریح او خوشحالي کول د انسان د ژوند د رسالت او مسؤلیت د ادا کولو لپاره یوه وسیله ده. ځکه که داسې نه وای، نو انسان به له کمزورۍ، انحراف او کوږوالي سره مخامخ سوی وای. مسلمان ته یوازې د دې دنیا د ژوند خوند، ښکلا او خوشحالي نه ده روا شوي، بلکې ده ته به تر دې دنیا وروسته د جنت خوند او خوشحالي هم ورکول کېږي، کوم چې د دنیا ټولې ستړیاوې او سختۍ هیروي. ځکه نو مسلمان په دې یقین لري چې دا دنیا که هر څومره اوږده هم شي، مګر آخر زوال او ختمېده لري، او که د دې دنیا خوندونه او خوشحالۍ هر څومره زیاتې وي، مګر بیا هم د آخرت په وړاندې ډېر لږ دي. الله تعالی فرمایي ته ووایا د دنیا ژوند او خوند ډیر لږ دی. همدارنګه فرمایي د دنیا ژوند د آخرت په وړاندې او د آخرت په مقابله کې ډیر لږ دی.
ځکه نو کله چې مسلمان د دنیا له نعمتونو څخه خوند اخلي، د جنت او آخرت نعمتونه او خوندونه یې ور یادیږي، نو بیا یې شوق پیدا کیږي او کوشش کوي تر څو ځان د جنت لوړو درجو ته ورسوي. الله فرمایي، تاسو ته چې کوم څه درکول شوي هغه د دنیا د ژوند لږ خوند دی، او هغه څه چې له الله تعالی سره دي تر ټولو غوره او زیات پاتې کیدونکي دي، او د هغه چا لپاره دي چې ایمان یې راوړی دی او په خپل رب توکل کوي. د دنیا ښه خوند دا دی چې په الله تعالی ایمان ولري، په هغه توکل وکړي، خلکو ته معافي او بخښنه وکړي، د فقیرانو او کمزورو خلکو زړونه سترګو او مخونو ته خوشحالي او خوښي ورداخله کړي، او د خلکو د حاجت دونو او ضرورتونو په پوره کولو کې هڅه او کوشش وکړي. یو سړی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغی او ورته ویل، اے د الله تعالی رسول، کوم عملونه د الله تعالی ډیر خوښتي؟ هغه وفرمایل، دا چې ته یو مسلمان خوشاله کړي، یا لاغنه سختی لري کړي، یا یې پور او قرض ادا کړي، یا یې مور کړي. اولادونه، رونه او خویندې د دنیا ښه نعمتونه دي، د دوی شتون خوند لري، د دنیا سمخت او استقامت غنیمت دی، دوی د دنیا ښایست او خوشحالي ده. د انسان خوشحالي او خوند هغه وخت نور هم زیاتېږي چې خپل خوشحالي له خپل رونو سره شریکه کړي، د هغوی په خوشحالۍ خوشحاله شي، او د دوی په خوشحالۍ کې شرکت او ګډون ورسره وکړي. هغه وخت انسان ډیر د خوشحالۍ او خوند احساس کوي چې کله یو ښه کار سرته ورسوي، کامیابي او د خپل زیار او کوشش ګټه او میوه لاسته راوړي. همدارنګه تر هر عبادت وروسته د خوښۍ او خوشحالۍ احساس کوي، د روژې په پوره کولو او بیا افطار کولو خوشحاله وي، د لمانځه تر ادا کولو وروسته خوشحاله وي، او د حج د مناسکو تر ادا کولو وروسته خوشحاله وي. او هغه وخت بیا مسلمان د پوره خوشحالۍ او خوند احساس کوي چې کله په قضا او قدر خوښي ښکاره کړي، او د الله تعالی په هر حکم او فیصله یقین او باور وي. ابن مسعود رضی اللہ عنہ وای، اللہ تعالیٰ پا خپل عدل و انصاف سره خوشحالی او خوند پا یقین و رضایت کی خیده، غمون و پریشانی پا شک کی خیده. عمر ابن عبدالعزیز رحمه اللہ وای، پا ما چه سهار شی زده قضا و قدر پا پیخو پا صبر کولو او رادی کی دلو کی خوشحالی لٹاوم. اللہ تعالیٰ دی زما استاسو لپارا قرآن کریم برکت من و گردوی، دا غد حکمت سخا لڈک نصیت او ایتونو څخه دې ما او تاسو برخمن وګرځوي. زما خبره هم دومره وه، زه له الله تعالی نه د ځان ستاسو او ټولو مسلمانانو لپاره د مغفرت غوښتونکی یم. تاسو هم له هغه نه مغفرت وغواړئ، یقینا چې هغه ډیر زیات بخښونکی او بے حد رحم کوونکی دی. دویمه خطبه. الحمدلله رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله ولي المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، زلزان أو تاسوتا دا الله د ویره او تقوا نصیحت کوم. دا الله تعالی بندگانو، عقل من انسان د دنیا له نعمتونو او خوندونو څخه د ضرورت په اندازه ګټه اخلي. د دنیا خاص او نعمتونه که هر څومره ور باندې زیات شي، بیا هم له ذهن څخه د الله تعالی وعده او د آخرت نعمتونه نه وزي. الله تعالی فرمایي، د دې دنیا ژوند یوازې لوبې او له لعب دی، او آخرت تلپاتې او نه ختمېدونکی ژوند دی که چیرې دوی پوهېدلې. آخر انسان له هغه لږ خوند او خوشحالۍ څخه ځان ساتي کوم چې وروسته پښیمانی راولي، ځکه د ګناه عاقبت او انجام ذلت، غم او پریشانی ده، او د ګناه په سبب له خلکو څخه نعمتونه پورته کیږي. الله جل جلاله فرمایي، یقینا الله تعالی د هیڅ قوم حالت نور بدلوي تر څو پورې چې دوی خپل حالت ته تغییر او بدلون ورنکړي. او کله چې الله تعالی یو قوم ته د خرابۍ او بربادۍ اراده وکړي، نو هیڅوک یې نشي ګرځولی، او دوی له الله تعالی پرته بل سرپرست او ساتونکی نه لري. او تر دې به بله لویه پښیماني چیرې وي چې انسان په هغو کارونو خوند اخلي کوم چې د الله تعالی د غضب او قهر سبب ګرځي. الله عز وجل فرمایي، او دا ځکه چې تاسو به په ځمکه کې بې له حقه د شرک، کفر او تکبر په حال کې خوشحالۍ کولې، او دا خوشحالي به مو نوره هم زیاتېده او ټینګېده، نو اوس دوزخ دروازو ته ننوځئ چې د همیش لپاره به پکې اوسېږئ، او د تکبر کوونکو استوګنځی ډېر بد دی.
اے دا اللہ بندگانو نو اس پلار خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم درود اوائے زکر چھ اللہ تعالیٰ تاسوتا پخپل کتاب کی ہمدا سے حکم کڑے دے آغا فرمائی یقین اللہ تعالیٰ دا آغا ملائک پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم درود وائی اے مومنانو تاس ہم پاگ درود او ڈیر سلام وائی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اے اللہ اے تر ٹول مہربان رب لسرور خلفاء ابو بکر عمر عثمان علی اہل بیت اصحاب او منگ ٹولنا پخپل مہربانی احسان او بخن سرا راضی او خوخشا اے اللہ اسلام او مسلمانان قوی او برلا سکڑا اے اللہ اسلام او مسلمانان قوی او برلا سکڑا اے اللہ اسلام او مسلمانان قوی او برلا سکڑا اے اللہ کفر او کافران کمزوری او نابود کرا اے اللہ ستاو سر دین دشمنان ہلاک کرا او دغه خار او دا ملک او د مسلمانانو ټول خارونه او ملکونه لامن سکون او رامتیانا ڈکڑا اے اللہ سوک چیزم اسلام او مسلمانان پوڑان دی دا بدی ارادی لری حاغ پخپل زان اختا کرا اے دا دعاگانو اوری دون کیا دا آگوی چمونا پیلانونا او منصوبی او دسیسی دا آگوی دا حلاکت سبب اگردوا اے اللہ سوک چیزم اسلام او مسلمانان پوڑان دی دا بدی ارادی لری حاغ پخپل زان اختا کرا اے دا دعاگانو اوری دون کیا دا آگوی چلونا فریبونا او دسیسی دا آگوی دا حلاکت سبب اگردوا اے اللہ سوک چزم اسلام او مسلمانانو پوڑان دی دا بدی ارادی لری حاغا پخپل زان اختا کرا اے دا دعاگانو اوری دون کیا دا آگوی چمونا دسیسی فریبونا او پیلانونا دا آگوی دا حلاکت سبب اگردوا اے اللہ دا دوی دا زرونو ترمیند مین اواچوا اے اللہ د مومنانو د زړونو ترمنځ مینا واچوا د دوی صفونه یو کړه او دوی په حق باندې راټول او جمع کړه اے رب العالمین اے الله په هر ځای کې د کمزور مسلمانانو ملتیا وکړه اے الله د دوی مرستندوی او مددگار شه اے الله هغوی وګی دي خوراک ورکړه هغوی لوڅی پخې دي هغوی ته در رسول اسباب ورکړه اے د مخلوقات رب په هغوی ظلم او تیرې کېږي د هغوی مرسته وکړه په هغوی ظلم او تیرې کېږي ته یې مدد وکړه په هغوی ظلم او تیرې کېږي د هغوی مرسته وکړه اے رب العالمین اے قوی ذات اے مضبوط ذات اے الله مونږ تانا ستا د جنت او داغی خبری او عمل توفیق واړو چې جنت ته مونږ نږدې کوي او مونږ له دوزخ او هغو اعمالو او خبر وساته چې دوزخ ته راتللو سبب ګرځي اے الله مونږ ستا نه دار خیر او ښېګڼې سوال کوو اوس وي او که په راتلونکي کې وي که مونږ پرې خبر یو او که نه یو پرې خبر او مونږ له هر شر څخه ستا پناه غواړو اوس وي او که په راتلونکي کې وي که مونږ پرې خبر یو او که نه یو پرې خبر اے الله اے د مخلوقاتو رب زمونږ دین سم کړه چې پکې زمونږ کامیابی ده زمونږ دنیا سم کړه چرته چې زمونږ پکې گزران او ژوند دی اے الله زمونږ د پاره آخرت سم کړه چرته چې مونږ ورتلونکي وو ژوند د ښېګڼو د زیاتوالي سبب راته وګرځوه او مرګ د هر شر او بدۍ نه د بچ کېدلو ذریعه راوګرځوه اے الله مونږ ستانه په هر کار کې په شروع کې او په آخر کې په اول کې او په آخر کې په پټ او په ښکارا په خیر سره غواړو او خیر دنه غواړو مونږ ته د خیر خزانه راکړه اے الله اے د مخلوقات رب مونږ ته په جنت کې لوړې درجه راکړه اے الله زمو مخ کې وروسته پټ او ښکارا او ټول ګناهونه وبخه ته مخ کې کون کې وروسته کون کې ستانه غیر بل حق معبود نشته اے الله ته زیات بخون کې بخنه خو خوي نو مونږ ته بخنه وکړه اے الله زمو مرسته وکړه په مونږ د بل چا مرسته مکوه مونږ ته هدایت وکړه او مونږ ته هدایت آسان کړه او زمونږ سره د ظالمانو په وړاندې مرسته وکړه اے الله مونږ ستا ذکر کوونکي ستا شکر گزاره تا ته عاجز کوونکي تا ته رجوع کوونکي او تا ته غاړه ایښودونکي بندگان جوړ کړه اے الله زمونږ توبه قبول کړه زمونږ ګناه معاف کړه زمونږ دلیل مضبوط کړه زمونږ جبې سمې کړه او زمونږ له زړونو نه حقد او بغض او کینې لرې کړه اے الله په مونږ خپل برکتونه رحمتونه او روزي پراخ کړه اے الله زمونږ په عمرونو عملونو میرمنو اولادونو مالونو او کورنیو کې برکت راکړه او مونږ په هر ځای کې برکت من وګرځوه اے الله
زمون ولی الامر خادم الحرمین الشریفین ته ستاد رضامندی او خوخی توفیق ورکا اے الله اے رب العالمین حق ته ستاد هدایت دلار توفیق ورکا او کرن او عملونه ستا په خوخه لار کې وګرځوا او داغه زین ناسوتا ستاد خوخی لار توفیق ورکا او دوی ته خمشوره ورکون کې ورکا اے رب العالمین اے الله زمون په مړو رحم وکړه زمون مریضانو ته شفا ورکړه زمون سرپرستی وکړه او زمون خاتمه سم او ښکلې کړه اے رب العالمین اے زمونږ رب مونږ له خپل ځان سره ظلم کړی دی او که ته مونږ ونه بخې او مهرباني راباندې ونه کړې نو مونږ به لوی تاوان ووینو اے زمونږ رب مونږ او زمونږ هغه رونو ته بخښنه وکړه کوم چې د ایمان په حالت کې له مونږ نه مخکې تللي دي او د مؤمنانو لپاره زمونږ په زړونو کې کینه مه اچوه اے زمونږ رب یقینا ته زیات مهربان او شفقت کوونکی یې اے زمونږ رب مونږ ته په دنیا و آخرت کې نیکی را په برخه کړه او مونږ د دوزخ له عذابه وساته یقینا الله تعالی د عدل ښېګڼې او خپلوۍ پالنې حکم کوي او له بدۍ بې حیایۍ زور او ظلم څخه منع کوي هغه تاسو ته نصیحت کوي د دې لپاره چې تاسو درس او عبرت واخلئ تاسو ستر او لوی الله تعالی یاد کړئ هغه به تاسو یاد کړي او د هغه د ټولو نعمتونو او ښېګڼو شکر ادا کړئ د دې لپاره چې نور هم درته زیات کړي یقینا د الله تعالی یادول او ذکر تر ټولو لوی او غوره عمل دی او الله تعالی ستاسو په ټولو کړنو او کارونو خبر دی لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك